سورہ فاطر آیت نمبر 40 واللسم رکو دوشتم سپارہ صفحہ نمبر 56 آخر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ارأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا صدق الله العظيم. سورة فاطر آيات نمبر 40 واللسم رکو دوشتم سپارا. پدی آیت کے اللہ رب العزت دے کافران نجکم دے پخپل معبودان باطلہ من دلیل غواڑی. دے کافرانو با د بتانو عبادت کولو نو اللہ دے نبی علیہ الصلات والسلام تے فرمائی اللہ پیغمبر دین تے پوسوکا کہ آیا د دغه معبودان د دغه خدایانو من تاسو سره دلیل شتا لکه څنګه دلیل چې کم دی موږ سره د الله تعالی په قدرت مان دی زمکا الله پیدا کړي آسمان الله پیدا کړي دے اور دغه شانتی قرآن کې د الله باندې بلاشي دلائل دی نو تاسو هم چې کوم دی یو دلیل خود دې خپل بوتانو باندې پیش کړئ کنه اور یا چې کوم دی تاسو دا خبره کوي چې دید الله سره شریک دی نو آیا الله دې تی ویل چې تاسو ما سره شریک شه نو تاسو چې کوم دی هیڅ قسم دلیل دې سره نشتا پر خپل معبودان باطله او عبادت باندې نو لہذا دې صرف چې کوم دی د خپل مشرانو تقلید کوي او هغه هم بالکل ناجایزه نو پدې کې الله دې دغه کافرانو نه پخپل خدایانو باندې دلیل نه غواړي. قل توتو نبی علیہ الصلات والسلام ارأیتم آیتاسو لیدلې دي شرکاءکم الذین خپل شریکان کوم چې تدعون تاسو بلې من دون الله دلنا سوا ارونی ماذا خلقوا وخای ماتا جس شس دوی پیدا کړی دي من الارض لزمکنا ام لهم شرکون یا دوی دا پارس شرکت دے فی السماوات پا اسمانون ہوگی ام آتیناهم یا مونگ دی تور کری دی کتابا سا کتاب فهم علا بینت منو پس دوی پا واضح دلیل مانی دی لاغینا بل این یعد الظالمون بلکہ وعد نور کوی ظالمان بعضهم بعد ديوبلتا الا غرورا سوى دوكينا ان الله داد الله رب العزت رحم دے کہ بندہ دا کفرم کئی بندہ شرکم کئی اور بندہ چکم دے ظلمم کئی دا حقی باوجود اللہ تعالیٰ پا دے بندہ ماندے دا آسمان چکم دے رٹنگ کرے دے پا دے کہ دا اللہ تعالیٰ دا رحم آغا طرف تے اشارہ دا د دومره گناهونو نه باوجود الله تعالی په بنده باندې برنه اسمان در لړکینه مې پدې کې د الله تعالی د رحم ذکر دی. ان الله یمسک السماوات بشک الله را ټینګ کړی دی اسمانونه والارض عظمک ان تزول چې دوی ونه خوځي ولا ان زالتا او کچرت دوی او خوځي ان امسکهما نو نشرا ټینګولې دوی من احد حسوك من بعده پس لدينا انه كان حليما بشك الله رب العزت بردوار دے غفورا اور بخون کی دے پا مکہ مکرمہ کی جکم کافرانو آغی تدا پتو لگی دلا چی کم یہودیان دی او کم نصارا دی دخپل دا پیغمبرانو نا انکار اکلو نو دی قسمون او خوڑل دروغ قسمون او خوڑل ویر دا سے چل دے وی زمونگ دے قسم وی چی مونگ دا جے کم دے یو پیغمبر ہم ندے راغلے او وی کچر تا مونگ تا پیغمبر راغلے نو مونگ بخا مخا ہدایت یفت بیو مونگ نو اللہ رب العزت دے دی دروغ اگا قسم طرف تے اشارہ کی
چې دغه کافرانو بالکل په دروغو باندې قسم او خوړلو او دې کم دې تقلید کوي. تقلید دا مطلب پلار نکونو ته ګوري او پلار نکونه چې کم دې ټول گمراه او دین پاغي پسې روان دي. او پیغمبران خودی ته راغلی وو خودی چې کم دې پیغمبرانو ته اونې قتل په بس مونږه دا پلار په صحیح لار ده لار باندې دي مونږ هم بس په صحیح لار باندې یو. نو د دې چې دا کم معبودان باطلو دی ته چې کم دې باطل دې ول په حق په شکل کې پیش کړ اور دا شانتی بدعت دی ول د سنت په شکل کې پیش کړ نو دا خلک لاله سس ایشول گمراه ایشول. نو پدې کې دغه کافرانو دروغ قسمونه دي چې دی ودا قسمونه خوړل چې مونږ ته یو پیغمبر هم نه دی راغلی. واقسموا بالله جهد ايمانهم او دوی قسمونه خوړل په الله رب العزت په ذات باندې جهد ايمانهم دې کله قسمونه خپل لئن جاءهم نذير کچر راغلی و دویتا سو کې راون کې پیغمبر لا يكونن احد دوی به ضرور وي احد زیات لار مندون کې من احد الامن احد الامم له هر یو امتنا فلما جاءهم نذير بیا هر کله چې راغلی دویتا نذير يرون کې ما زادهم زیاتین کړو دوی کې الا نفورا مگر صرف نفرت استکبارا. دا خلک کم دی ولې گمراه شوی دا غي سبب ذکر کیږي. نمبر 1 دا چې دا خلک متکبر دي بعض اوقات تکبر د ولې کم دی بند سه کیږي هغه گمراه کیږي. نو کافران چې کم دی دا تکبر و دي کې تکبر متکبر ځکه گمراه شوی استکبارا فی الارض فوجد تکبر فی الارض چې پزمکه کې وکولو ومکر السیئ او تدبیر ډیر زیات بد ولا یحیق المکر السیئ او نه پریویزی تدبیر بد الا باهله مگر د په کوم کې. یو نبی صلی الله علیه و سلم په زمانه کې یو د تورات یو عالم هغه ابن عباس رضی الله تعالی عنہ ته ویل چې په تورات کې یو جمله ده هغه جمله ده کچا خپل رور ته د غلط کار د پاره او د غلط نیت د پاره کند او کنستله نو دا رور به پکې نه پروزی بلکې چا چې کند جوړ کړي دا به پکې خپل ور پروزی. په تورات کې یو جمله ده او هغه جمله مقصد او مطلب دا دی چې یو بنده د خپل رور د پاره د بدای د پاره کند جوړ کا نو دی ضرور به پکې نه پروزی بلکې چې چا دا کند جوړ کړي دی به پکې خپل ور پروزی. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ ته او فرمایل ویل وی زمونږ په قران کې هم یو جمله شته ده او دا هغه جمله مقصد دا ده چې کم یو سړی هم بدکار کی نو دی چې کم به دا بدکار بنده باندې واپس کیږي او هغه جمله دا ده ولا یحیق المکر و نپریویزی تدبیر السیئ بد الا باهله مگر د دې پکون کې فهل ينظرون پس دوی انتظار نه کوي الا سنت الاولین مگر دستور د روند نو خلق فلن تجد پس هیڅ کله بیا ته نمومي لسنت الله تبديلا الله تعالی په دستور کې څه تبدیلی ولن تجد او هیڅ کله به ته بیا نمومي لسنت الله تحویلا الله تعالی په دستور کې څه تغیر اولم واخر دعوانا الحمد لله.